في گردن کو اور اس کی حنفی فقہ کو ذبح کرنے کے لیے لائے تھے اللہ کے فضل و کرم سے آپ دیکھیں گے انشاءاللہ ویڈیو کے اندر الحمدللہ على ذلك الحمدللہ وحدہ نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد. تاسو ټولو مسلمانان ته معلومه ده چې کوم مناظره شوې وه د ندیم او دارنګې زموږ د ملګرو ضیاء الرحمن صاحب د هغې د مناظرې تاثرات د هغې د ریکارډنګ دپاره مونږ چې کوم پروګرام جوړ کړی وو د بعضې ملګرو نه شهادتونه اخیستلی شي وو بعضې ملګري د هغې شهادتونه پاتې وو خو هغې کې یوه خبره دا وه چې د دې مناظرې بار تاثر دی نو په هغې کې زمونږ خوا کې دلته یو ملګری اوس ناست دی هغه به تاسو خپل تاثرات بیان کړي چې د دې مناظرې نه هغه متاثره شوی دی او هغه نن ستاسو مخکې د صحیح عقیدې سلفي عقیدې د اهل الحدیث د هغې اعلان کړي چې مخکې نه مونږ ته معلومات دونه نه اوس مونږ ته پته ولګېدله چې خاص په دې جانب باندې دی او دا بل جانب چې دی هغه باطل دی واهیات چې صرف د قرآن او سنت صریح مخالفت کوي نور د هغې سره په دې باب کې هېڅ دلیل نه شته د مناظرې دا خبر واضح معلومه شوه نو هغه ملګری ستاسو مخکې اوس ګوی پیش کوي په مختصر الفاظو باندې او د هغې تاثر تاسو پیش کوي نو زه هغه ته درخواست کوم چې هغه ستاسو مخکې مختصر الفاظ باندې خپل ګوی ستاسو مخکې پیش کړي نو دې ملګري نوم دی جناب ضیاء الدین صاحب چې دا په سکول کې استاد دی ټیچر دی او داسې نه چې کنې عام یو کس دی بلکې ښه هوښیار او پوه کس دی او ایم اسلامیت یې کړی دی نو هغه به تاسو خپل بیان دلته پیش کړي تاسو ښه پوهه ورسره واړئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې شیخ صاحب خبره وکړه دغه شان د مناظره په دې بره کامبک کې منعقد شوې وه د هغې دلایل او هر څه چې کوم دی مخکې ته مونږ ته راغله په دغې وجې باندې د هر انسان دا خواهش وي چې هغه د حق طرف ته لاړ شي او باطل چې کوم دی هغه شاته کړي نو مونږ هم دا هغه کوو چې مونږ ته حق میلاویږي او د حق طرف ته لاړ شو حق چې کوم دی هغه قبول کړو او د حق نظریه چې کوم ده کوم چې د نبي صلی الله علیه وسلم کوم چې قرآن او حدیث دی چې په هغې باندې عمل کرایو او عمل پرې کوو انشاءالله دا روان جول چې کوم دی دا به مونږ د اهل حدیثو قرآن او سنت چې کوم دی د هغې په دغه کې تېرو په رڼا کې به تېرو او دغه طریقه چې کوم ده د نبي صلی الله علیه وسلم دا به مونږ خپلو بسم الله الرحمن الرحیم مخکې یو ګواه پیش شوی وو قاری نثار صاحب چې هغه دا ګوی کړی وه چې د دې ندیم خپل بھرپور تیاری سره راغلی وو هغه خپل ځان سره کتابونه را وړي وو نو دا ګوان مونږ دې دپاره پیش کوو چې بعضې خلکو دا تاثر خور کړی وو دلته چې ندیم دا بغیر د تیاری نه راغلی وو هغې په میسج کښې هم دا خواره کړي دي چې مونږ روټۍ له راغلي وو د مېلمه په حیثیت باندې راغلي وو دوی داسې اچانک باندې راغله وو زموږ سره یې بحث وکړو دا سوچا د حقیقت نه خلاف خبرې دي خورې کړي کلجب بیاني دا دروغ دي نو پای کښې مونږ یو ګواه مخکې پیش کړی وو قاري انصاف صاحب چې هغه دا ګوی کړي وه چې د کتابونه ځان سره راوړي وو او د ده سره الټو ګاړی وو سپین کلر وو او پای کښې ده سره هغه کتابونه ورسره وو خو دلته الحمدلله یو بل ګواه تاسو مخکې مونږ پیش کوو چې هغه هم دا ګوی وکړي چې ده په خپلو سترګو باندې دا په ګاډي کښې کتابونه لیدلي دي او بعضې کتابونه د هغې نومونه هم تاسو ته وایي نو زه جناب اکرام صاحب ته هغه درخواست کوم چې هغه خپل ګوی پیش کړي دلته ستاسو مخې ته او دا هم تاسو ته پته ولګي چې دا ګواه څوک دی او دا له چا سره مخکې تعلق ساتي نو هغه تاسو په خپله د هغه د اندازې نه معلومه کړي انشاءالله تعالی چې هغه دا ګوی پیش کوي چې ما په خپلو سترګو باندې دا په ګاډي کتابونه لیدلي دي نو دا خبره د هغې بلکل سراسر دروغ ده چې مونږ تیاري نه وکړې خو الله په دې باندې یو روب راوستلی وو نو کتابونه هغه ټایم کښې دي پیش نه کړل او ځان سره یې را وړم نور په ګاډي کښې ورسره ورسره وو نو اکرام صاحب ته زه درخواست کوم چې خپل ګوی پیش شي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم مونږ مناظرې ته چې کله ناست وو او بیا چې کله ختمه شو نو ماښام ټایم وو مولي صاحب مولي صاحب په دې طرف باندې راغله مونږ بر سایډ باندې تو شو اخوا هم یوه لار وتې وه نو چې مونږ هلته کله ورسېدو هلته کسان مونږ ته هغه وکړل تاسو دې خوا را شئ په دې موټر کښې کتابونه پراته دي نو مونږ ورته ورکو شو او موټر چې کله مونږ وکوتو ښه نو کله چې مونږ موټر وکړو نو باقي کتابونه وو چې مونږ ورته ورو نو کتابونه الټه پراته وګورې لکه دا لیکل مونږ ته راتله خو الټه وو نو په یو کتاب یې داسې لیکلي وو چې مې اهل حدیث کیو نه یې هوا
تبع کتاب اینده نوم لیکو نور دنیا کتابونه وصفاتو خو کاش ما د دې څه پاتې ما به دغه ویډیو کړی وي خو ما خامو تیارو دغه ویډیو مونږ ونه کړه نو مسلمانانو تاسو ته معلومه شو واضح ده چې دوه گواهان په دې باندې پېښ کړي کې تقریبا ډېر شي گواهان سره خو چاري کوم پېښ کړي بیا پټې هم ډېر ځات لګي او دروغ دروغ نه دي ګوره الله شاهد دی الله په سر باندې ولاړل قسم دی الله په سر باندې ولاړل او زه یقیني خبره کوم چې موږ دوه درې کسان را روانو او موږ دا غټ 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 ټیکر چې موږ ویډیو نه کړو هغه ماخام کړه تر هغه لوي نو ما په هغه ملا اولی مازیګر باندې دا ویډیو هغه کلی به ویډیو کلی به خو ځکه خبرو مزل عالم به کوټه بس کسان راځي دا ویډیو بارک الله فیک بارک الله فیک نو مسله تاسو واضح هسته ان شاء الله تعالی چې نه خبر پور تیارې سر راغله او بلکې مخکې خبر مونږ ترا ملاوه چې د مناظرې په نیت باندې راغله نو دا وی دا خبر مونږ دې لپاره فورو او دارنګ دې دا ګواهان مونږ دې لپاره مخکې ته پیش کو خلکو ته اې ته په خپل پته را لیکن دې بنیاد باندې مونږ پیش کو چې د خلکو کم دا غلط تاثر دی شهر دا ملمو او راغله روټي لا او هغه په خپل هم دا به څه شور کړی چې مونږ ملمانو روټي لا راغلي او زموږ عزت شي دا غلط خبر مونږ چا به عزت نه کو لیکن دا مېرمه په حیثیت نه راغله.